माफिया को बाहर निकालो। صوبه سرحد سواد څه چې ضابط صوبه سرحد ټول ټیبلې بندي کو او دې راځي زموږ په کړه کړکې زموږ کسان یې نیولي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم دی جهانګیر خان، د ګوګدرې اوسېدونکی یم او د ګوګدرې په ټیبل باندې اپریټر یم. دا زموږ د ډوله خو زه د دې میډیا والا شکریه ادا کوم چې دوی راغلو او زموږ د اواز یې واورېدو. موږ دا د 1980 نه دا زموږ پراپرټي ده او زموږ افسران په دې بنګلو کې اوسېدلو. موږ دا بغول زموږ دغه راکړي وو، پبلیک هیلث محکمې راکړي وو افسران له، او بیا پکې هغه یو خواست کړی 100 ورځو له، بیا د هغې نه په هغې قبضه ولګوله تر نن ورځې پورې. اوس یې دیوالونه مات کړي دي، په مخه باندې یو شی ماتی لګیا دي، پر بنګله ټوله ماتی مسمار کوي. نو موږ په دې پسې راغلو چې یاره زموږ بنګله ته زموږ دا کورونه دي موږ ته خالي کړي، زموږ دا پراپرټي دي پرېږدي او په قلاره دي نور د صداقت نه جوړوي. او که دا ونه شوه نو زموږ به د ثابت صوبه سرحد سواد څه چې ثابت صوبه سرحد ټول ټیبلې بندې کړو او بیا به انشاءالله تعالی چې دوی چغې ووایي موږ به دا ټیبلې نه ازادوو. نو ملګرو تاسو ټول ته دا منظوره ده چې دا پبلیک هیلث زه اوس به د صوبایي دغه سره د کابینې سره دغه وکړم رابطه وکړم او دا څه چې د ثابت صوبه سرحد ټیبلې به موږ بدلو بیا که نه دي دا قبضه پرېږدي په قلاره. او دې راځي زموږ په کړه کړکۍ زموږ کسان یې نیولي دي، هغوی به ولي دي 9 کسانو. دغه کسان دي فوراً راپرېږدي. دې په دې بنګله کې وو، دې بنګلې ته راغلي وو چې یاره دا ولې دا دیوال نه مات شوي دي. دې له موږ راغوښتي وو چې تاسو وګورئ دا زموږ د بنګلو زموږ د دغه دیوال نه ماتېږي، زموږ د کورونو دیوال نه ماتېږي. دا ولې؟ نو هغه چې راغلي وو هغوی په لا تماشه کوله او دوی په اچانک راوننوتو، جندې ماتې کړې او په موږ پسې دننه راوننوتلو او د پولیس په زور باندې ډي اس پي ورسره وو، ایس ایچ او ورسره وو، تانادار ورسره وو، بلدارانو جورالو او ترنې ماتې کړې په دغه باندې په دې ویلپانو باندې او راوننوتل او کسان یې زموږ ونیولو د پولیسو په زور باندې بوتلو تاڼې ته. په دې باره کې دا وایي چې سرکاري اهلکار دي، پکار دي چې سرکار زموږ هغه پانډرۍ ته خیال کړی وي چې تاسو هم سرکار یې موږ هم سرکار یو. پکار دی چې زموږ سمداسې زموږ سره دغه کړی وی، دا ګفتګو کړی وی، زموږ سره خبرې کړی وی، باتچیت یې کړی وی. نو دې خبرې زموږ سره ونه کړې خو اچانک راغلو سړي ونیولو او وایي چې دا موږ بیا یو او نور یې غږ ونه کړو، د هغوی په مخه کړل او خپلې تالې ورته ولګولې او زموږ کسان یې بوتلل تاڼې ته.